د کابل ښار له شور او ځوښت څخه لرې په دې دښته کې له تنکي ځوان برکت الله او د هغه له کورنۍ سره د سی ام جي یوه ورځ برکت الله له خپلو دوو ورونو سره یو ځای د شپې په 2 بجې د کار کولو پر لور حرکت کوي. دا هغه وخت دی چې ډیری خلک په خواږه خوب ویده وي، خو دوی اړ دي چې په دې توره تیاره کې د خپل موبایل په رڼا سره لاره پیدا کړي او د خپلو ورځنیو کارونو پیل له همدې ځایه او همدې وخت څخه وکړي. دغه خښتې اچو 2 بجې راځو او بس 10 بجې بیا ځو 4 بجې بیرته راځو خټې اړو. اول ګاڼی وخو، ګاڼی نه بعد بیا خټه اړو، بیا د خټې بعد نه بیا 2 بجې د شپې چې راشو بیا دغسې قالب وخو، چې قالب نه بعد خلاص شو بیا خښتې ودرو. سخت ډېر دی او داسې وایي چې 3 کاله کېږي دلته زه کار کوم او کار ډېر سخت کار دی او بس کله 1 کله 1.5 زره خښته واچوم د کور خرچه په دې نه وځي. برکت الله وایي چې پلار یې هم خپل ټول ژوند په همدې بټیو کې په کار کولو خاورې کړ او اوس دا کار دوی ته په میراث پاته دی. پلار مې هم دلته خښتې اچول او 3 ورونه اوس هم کار کوم او پلار مې هم دلته خښتې اچول په همدې خښتې په حق ورسېدو دغه بټیګانو کې. ګرمي مې او لمر مې او ډېر په تکلیف عمر سره. د برکت الله په خبره ژوند ته یې هیلې زیاتې خو روان وضعیت او دې کار له هر څه بې برخې کړی دی. مخکې پخوا چې دی ریټونه 400 اوس چې دی 320 روپۍ دی. اوس څه ګزاره پکې نه کېږي. حکومت چې راغلی دی دا ریټونه هم ډېر غورځېدلی دی. د نوموړي مشر ورور وایي چې د پلار په ژوند کې برکت الله ښوونځي ته لیږه او پلار یې دا هیله درلوده چې برکت الله ښوونځی ولولي، خو اقتصادي ستونزو دوی دې ته اړ کړل چې برکت الله له ښوونځي څخه راوګرځوي او دلته یې د کار کولو لپاره راولي. وړتوب کې برکت الله ډېر مینه و مکتب سره چې وایي زه مکتب ته لاړ شم. تلم مکتب ته خو زموږ وسه نه رسېده. همدې خشمالۍ کې زما پلار هم په هغه ورسېده مړ شو او موږ هم ډېر وړتوب کې دا خشمالۍ هم شروع کړی دی. زموږ ډېر وس نه رسېږي چې موږ دا ورونه مکتب ته واچو چې مکتب ته واچو زموږ وسه نه لګي چې یو شی ورته جوړه کړو. زه وایم چې موږ سره څوک کومک وکړي، امداد وکړي، غریب خلک یو امداد وکړي. دا خپل واړه واړه ورونه زما نه سم ژوند تېر شوی دی ما نه چې دا واړه واړه ورونه مکتب کې واچوم، درس وایي، مکتب وایي چې یو شی ورنه جوړ شي. د برکت الله مشر ورور ته 1 کال وړاندې کوژده کړې او تر اوسه یې د ولور نه درلودلو له کبله واده نه دی کړی. کوژده مې کړې د 4 کاله کې کوژده مې کړې چې ولور نه برابرېږي چې واده وکړم. ډېر سخت دی، ډېره تنګ عمر نه چې یو شی جوړ کړم ځان له دا خشمالي پرېږدم دې بټۍ نه کوم بل ځای کې کار بار جوړ کړم. خپل دا ورونه واړه واړه ورونه مکتب کې واچوم، درس وایي، یو شی ورنه جوړ شي. دا خشمالي به پرېږدو مونږ. د خښتو د بټیو دا کارکوونکي له چای څښلو وروسته دلته سره راټول شوي او د پښتو په همدې شعرونو ویلو سره خپلې ستړیاوې لرې کوي. ګرانه خشمالي دا ژوند تباه د خشمالانو دی، اصل کې دا کسب منګ ته پاتې د دیوانو دی رانشي بټۍ ته. برکت الله وایي هیله لري چې راتلونکي کې ښوونځی ولولي او یو هوسا او ارام ژوند ته ورسیږي. زه چې ماشوم وم زه وایم چې زه یو مکتب ووایم، درس ووایم چې ما نه یو څه شی جوړ شي، خو بس دغه وشو، بس د خښتې ته راووتم. اوس زه بیا دا هیله لرم چې زه دا خښتې پرېږدم
ما ته زمینه برابر شي دغه برابر شي زه خشمالي پرېږدم مکتب وایم خپل درس وایم زه بیا نه راځم دې خشمال زه دا چرته وایم چې زه یو خپل ژوند جوړ کوم زه دې چرته وایم یا دا خشمالي پرېږدم دا هیله لرم زه یوازې برکت الله نه دی چې د خښتو په دې بټۍ کې په درنو کارونو سره خپله ځواني ختموي بلکې په سلګونو نور ماشومان هم په همدې ډول درنو کارونو بوخت دي